بن لبيد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال دا صحابي فرمائي چه پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمائي چه دو سيزون داسي دي يكره هما ابن آدم چه خلق آغا نخوخي ناخوخي گني يو يكره الموت دي مرگ نخوخي حالان كي والموت خير للمؤمن دا مرد دا مسلمان دا پارا بهتر دي من الفتنة تي لفتنون ایم مر پده اعتباس را نعمت تي چه انسان دا دین و دنیا دا فتنون بچ بیا خاص کا چکل دا فتنون دا وری او دن پیغمبر علیہ السلام وی چه ویک رہو قلت المال یو سڑی ناخوخ گنی چه دس را پیسی تاکی کمی غریبی و حال داری چه وقلت المال اقل للحساب سمر دل تاکی اساسا و پیسی کمی وی دونه به الته حساب کتاب کمی نو دې بزر فارغ شي لکه یو سړی د باندې ناراضي رپورت باندې د ادارو ولا چیکینګ کوي نو څومره چې لږ سامان یې غزر فارغ شي او څومره چې دا سره سامان سازو سامان ډیر ناغي شر کړی و درولې دغه داغه چې کبرانی نو دا غننګ دنیا کې خو سړی فطرت دار چیر ما سره پیسې ټکی کمې دي او پیغمبر علیه السلام چې دا بهتر دی د هغه انسان نه چې سره مال او حال شي وای ځکه د هغه آډیټ او حساب کتاب بډېری نو محدثین لیکي که چا کې خو غم وشو د حدیث ته یاد دی پیغمبر علیه السلام وایي دا مرګ ولله بهتر دی ځکه ډېره فتنونه محفوظ شي د ابن عبدالله بن مسعود صاحب فرمایي چې من کان مستنن فلیستن بمن قد مات که یو سړی چا پسې ځینو صحابو پسې راړ شي لکه د پیغمبر علیه السلام صحابو او فإن الحي لا يؤمن عليه الفتنه جمدي سړی د فتنو نه بچ نه پاتې کیږي او د مال نه که یو سړی غریب نه دی حدیث ته وګوري چې د زه غریب یم خو اخرت کې به سره مطالبه کمی د دې پیسې پیسې ټکی ټکی به سره حساب کتاب کیږي ان محمود ابن لبید رضی اللہ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال نبی علیہ السلام فرمائی لیو اثنانی دوسی زون داسی دی یکرہوما ابن آدم جسڑی ناخوخ گنی یکرہ الموتا دے مرگ ناخوخ گنی والموت خیر للمؤمن مرد مؤمن دا پارا بہتر دے من الفتنتی لفتنونا ویکرہ قلت المال او دے ناخوخ گنی کم مال وقلت المال اقل للحساب او لگ مال شدی آخرت پہ اعتبار سرا مختصر حساب کتاب استغفر اللہ.